Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Microsoft Windows, the Wallasami was Darsta Kharaglas. Tir Darski Munga pa search bani karkalo, Kasta Supayadi. No search ke Dilteo command to Kasta Supayadi. Daga command bani machikaru kama mawelchitas kamshedil the search ke, dizi ke. نو کچیر او غاڑی چاگا ڈیلیٹ کیا گا ہسٹری دیزینا ڈیلیٹ کی گی دا غزی کی چی ما سن بغلان لکھا لیو کنا پستاسو پیادو پدی باندی چی ما کلک کولا دا کلیر ڈیوائس سرچ ہسٹری اگا با نپا کی دلا اگا پدی خاطر نکی دلا چی دا کمانڈ دید پارا نو دا سرچ مونگا دیزینا لرک کولا کستاسو پیادی دیزینام ڈیلیٹ کولا دغه کمانډ چې دی دا د دې لپاره نه دی تاسو چې کله دلته دی سرچ کې چې شي سرچ کې ګورئ ولته هیڅ شی هم نشته دی صحیح ده ما چې سرچ کړی نه دی کنه نو که چیرې زه یو شی سرچ کوم مثلا زه ورته ولیکم چې یو فایل سرچ کوم یا یو پروګرام سرچ کوم مثلا وین ورډ مې ورته ولیکم صحیح شوه دا مې خلاص کړ په همدې شکل دا فایل مې خلاص کړ د مثال په تور باندې لاړه مې بل شی مې سرچ کړو دغه فایلونه که تاسو پام کړئ چې کله سرچ کوي هغه دلته راځي دیزي کې دیزي کې تاسو ته ډاکومنټس شیان دلته ښیي ګوره اوس فایل شیان نشته دی یو شی زه خلاصومه زه ځم ګورم ما ډاکومنټ کې ما سره کوم فایل شته که نشته دی زه به داسې چل وکړم چې دغه دا به خلاص کړم دا کتاب دی د مدیریت په نام د اړیکو مدیریت په نامه باندې دغه ټبلیټ دا به م خلاص کړم نو دلته زه اوس ګورم چې دا نوم یې دلته سرچ کوم چې دلته راځي که نه راځي ډاکومنټس ته ښه زه به یو شی سرچ کوم زه ورته وایم چې ما ته پیدا کا د دې فایل نوم چې دی ایف بی ډاٹ آی ایم جی همدغه فایل به سرچ کوم پکې انډر اسکور بل چې دی پنځلس دلته دا نوم یې لږ ذرا اسانه کړمه چې کیسه یې غټه نه شي دلته خان ورکومه دته اسلام ورکوم اوس په دا سرچ کوم ما ته یو خان په نوم یو فایل دی هغه راته پیدا کړه دا دی راته پیدا کړه صحیح شوه دا یو کارډ دی زما په خیال باندې په دې مې کلک وکړو دا کارډ پیدا کړه خان په نوم باندې صحیح ده و خیر هغه ټول کمپیوټر لټوي نو اوس دلته زه راځمه دلته راځمه ګوره ډاکومنټس کې څنګه سرچ نه شو ولیکم چې اسلام ورته ولیکم اسلام سی وی اسلام ایم ایس ایکسل ټیکس دا مې خلاص کړ دا به دلته پاتې شي خو چې کله زه دلته هغه باندې کلک وکړمه څه ورته وایي کلیئر سرچ باندې کلک وکړمه دلته راغی که نه دلته راشي ورته وایم چې کلیئر سرچ هیسټري او که دا دې آف کو خو بیخي سرچ ختم شو نو هیسټري مې سیو کوي درته په دې کمپیوټر باندې ګورو دا مې بند کړو په دې مې کلک کړو په هغه مې کلک وکړو و چې کله زلته راځمه ډاکومنټس ته راځمه څه شو هغه فایل دلته نوم راغلی و که نه اکسل نو دا هغه ورځ باندې پاتې شو که نه نو هدف مې دا دی چې دغه کمانډ ډېر دپاره استعمالېږي چې تاسو دغه ځای نه چی سرچ کوي هغه هیسټري غواړي چې ډیلیټ شي چې څوک پوه نه شي تاسو چی شي په باره کې سرچ کړی دی نو دا دې دپاره استعمالېږي راځو نوي درس ته دا مې ډیلیټ ختم مې کړه دا صفحه نوي درس چې دی زمونږ نوې درس چې دی هغه پرایویسی ده پرایویسی ډېر یو مهم آپشن دی که چیرې تاسو غواړئ چې مایکروسافټ کمپنۍ چې دا ونډوز جوړه شوې ده موږ تاسو استعمالوو دا د مایکروسافټ کمپنۍ ده دا آفس پروګرامونه چې استعمالوو دا د مایکروسافټ کمپنۍ ده که چیرې تاسو غواړئ چې هغې ستاسو جاسوسي کولی و نه شي په دې پوه نه شي چې ستاسو په کمپیوټر کې کار څومره دا سیستمونه بند کوي بیا هم کیږي خو هغه فیصدي کمه شي چې پوه نه شي چې ته چیرته ناست یې اوس چیرته یې پرون ورځ چیرته وې سبا به چیرته یې لوکیشن دې معلوم نه کی ستا کم د کمپیوټر کمرې ته لاسرسی پیدا نه کی ستا آواز ونه پیژنې ته چا سره خبرې کې د کمپیوټر طریق نه دا ټول کارونه د دقه ځینه کیږي پرایویسی نه دا په موبایل کې مشته که ستاسو پامي هر یو سافټویر چې تاسو انسټالوئ تاسو ناول چی غواړي مثلا واټساپ دی واټساپ کې تر څو چې تاسو خپل مایک ته اجازه ورنکړئ چې واټساپ والا ستا مایک ته لاسرسی پیدا نه کی تر هغو پورې ته په هغه باندې وایس ریکارډ کولی نه شي چاته سینډ کولی نه شي نو چې کله واټساپ انسټالوي تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو به اکسس ورکوئ ستاسو کمرې ته تاسو به اکسس ورکوئ خپل تصویران ته موبایل کې تاسو به اکسس ورکوئ واټساپ ته چې ستاسو مایک لاسرسی ولري نو دا شیانو ته چې د اکسس ورکړو نو خو ټول شیان ستا هغه سره شریک شو نو
कंप्यूटर हम तक से राजम प्राइवेसी था प्राइवेसी की दा कमांडो ने छगो रही दा द विंडोज मरबूत की गई दा जनरल गोर यो विंडोज परमिशन दे या परमिशन आ बोल छ दे आ परमिशन दे यानी विंडोज ता कम बख्शुन की इजाजत वर कविता सुचिस्ता सु कंप्यूटर ता माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ला सर सेवलर यो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी दा कना دا ونڈوز دا مائیکروسافٹ کمپنی مربوط کی گئی یا دا دی چھ نور پروگرامونه منگا انسٹال کری پا کمپیوٹر کی آغا مثلا ستا کمری تلاسر سے پیدا کی ستا مائیکروفون تلاسر سے پیدا کی ستا ایمیل چھ ستا پا کمپیوٹر کی دی دی تلاسر سے پیدا کی یا مثلا لوکیشن تا آغا بیا دی جی نتا سو کولی چھ گورا اپس یا اپ پرمیشن او ونڈوز پرمیشن دل دا چھ جنرل تا چراغ لی اول آپشن چھ دی لکھلی لیٹ ایپ یوز ایڈورٹائزنگ آئی ڈی ٹو میک ایٹ مور انٹرسٹنگ ٹو یو بیس آن یور ایپ ایکٹیویٹی گوری منگو تھا سوچ دے پو ونڈوز کی بعض شیان سرچ کہو دا انٹرنیٹ صفحہ خلاص ہو یوسے سرچ کہو کنا ونڈوز کے او فائل سرچ کہو یو بل شے سرچ کہو کچھی رتا پدی بانے کلک کڑی کنا دا دے آن کڑی نکل چی یوشا یو پہ رزت سرچ کما دا مائیکروسافٹ کمپنی دا نور کمپنیانی دا فی سبیل اللہ دا اللہ رضا دا پارتا دا سافٹ ویئر نہ رکھے چیتی استعمال کی دا فیس بک اس مفت دے دا اللہ رضا دا پار نہ دے آگا بندی دے تجارت کئی دونو پیسے لاس روڑی چی پختنے مکوا نو کل چی منگا دا آپشن انکڑی دا کمپیوٹر دا طریق نیو چیش پا بارا کی سرچ کو مائیکروسافٹ اگا زمان سرچ پا نظر کی نیسی دا ماغ پا اساس باندی دے اعلانات کئی بے زو خپل کمپیوٹر کے دا چیش دیر علاقہ مندی ماں کم شے ڈیر خلاص ہوں کم ویب سائٹ ڈیر خلاص ہوں مثلا زو گیٹ ان ٹو پی سی ڈاٹ کام یا ویب سائٹ اگر ڈیر خلاص ہوں یو بل ویب سائٹ خلاص ہوں نو دوی اگر زان سر نیسی بے پا ماغ ویب سائٹ نو بان زیاد اعلانات اچھی مصارفات کی چھے دی علاقہ مندان پا دنیا کی زیاد تھی کتا غوار چی دادی نی نو دا بن کا چی دادو نا موزر شے ندے صحیح دا یہ دی کبھی ہم بن کستا کمپیوٹر سر اسا مشکل نہ جوڑے کوششو کے جدا اپشن بن دیکھے کہ غوار چی بعضی دسی زیون کی تاسو کار کوي چې دا غزي کمپیوټر ته توي چې بيخي سو پوي نشي چې دا چیرته استعمالوم دا شیان ټول بندوي زیات راو کوشش کوي بل لټ ویب سایټ پروواید لوکل ریلیونټ کنټینټ بای اکسسینګ مای لانګویج زما کمپیوټر شبه چې دا پښتو ده مثلا انګلیسي من انتخاب کړی دا صحیح ده یا زما شبه چې مثلا زه چې د مایک استعمالوم یا دا غا تاریخ م کم ویب سایټ کې چې زه لیکل کوم ګوګل ته زما زه لیکم چې مثلا د افغانستان تاریخ ماته راوړه صحیح ده یا لیکم وزارت مالیه په پښتو لیکم نو په پښتو چې زه لیکم په هماغه ژبه باندې چې دی ویب سایټ ماته مربوطه شیان راوړي بیا چې کله زه سرچ کوم که په انګلیسي باندې مې سرچ کوو په انګلیسي راوړي هماغه ژبې مربوطه شیان ماته راوړي ځکه دا یو پیر دا سر ځان سر ساتي چې دغه کمپیوټر نه یو پیره په ګوګل کې په دغه ژبه باندې سرچ شوی دی بل ورځ بیا ګوري بیا سرچ شوی دی نو دا ځان سره میاشت کې ځان سره هغه کوي چې په یو میاشت کې مثلا څومره سرچ په پښتو شوی دی څومره سرچ په انګلیسی شوی دی بیا د پښتو مربوطه چې څومره مواد چې زه چیک سرچ کوم هماغه مربوطه شیان ماته راوړي یو شی سوال لیکم هماغه مربوطه انګلیسی بیا نه راوړي زیات پښتو راوړي راته نو دا آپشن دی که انکړی دا دی دپاره دی نو زه دا برنې من کوم دا ان پرېږدم دا ډېره ښه خبره دا خودی زه وایم مشکل نه لري هغه کوم شیان چې اساس دی هغه دلته دی هغه بیا زه سره خبرې کوم دې باره کې بل لیټ ونډوز ټریک اپ لانچز ټو امپروو سٹارټ ان سرچ ریزلټ زه چې کله یو اپ خلاصوم یو پروگرام سافټویر خلاصوم صحیح ده یا یو چی سرچ کوم غواړ ونډوز ته اجازه ورکړي چې اگر ټریک کی پاغه باندې پوي شي کنه زه تم بالکل وری سیس مشکل نشته دی که زما نقص نه دی بل شو می سجستډ کنټینټ ان د سیټینګ اپس زه چې کله یو سافټویر سیټینګ کوم انسټالوم بعض شیان ریکومنډډ دی ریکومنډډ پدې معنی چې د کمپنۍ خو ته نه پیشنهاد کیږي چې دا استعمال کی تاسو کویک بک پروگرام نه دی استعمال کړی کچا استعمال کړی کله چې تاسو کویک بک پروگرام کې کمپنی فایل جوړوي نو مثلا راځي دوه آپشن راځي انټرویو ورکوي تاسو کمپنی ځان ته جوړوي ما ته وایي چې دا آپشن اخلي که دا آپشن اخلي صحیح ده بیا بعضې ځایونو کې ما ته راوړي لیکي چې دا آپشن هم شته دا آپشن هم شته خو دا ریکومنډډ دی ریکومنډډ په دې معنی چې زیات خلک دا استعمالوي نو اوس که چیرې تا په دې باندې کلیک کړی کم شیان چې ریکومنډډ کنټینټ عکسونه موضوعات مسائل درسونه نور مطالب چې ستا ژبې سره ارتباط ولري ستا ملک سره ارتباط ولري ستا پروګرام سره ارتباط ولري هغه تا ته ریکومنډ کوي بیا ونډوز پروګرام نو زم دا دې هیڅ خبره نشته دا دې
آن اسے ہمیشہ صحیح تھا سپیچ دے کدا غواڑے شی آف اسی ڈیر خبر دافے کئی کوری تلکلی یوز آن لائن سپیچ ریکوگنیشن یوز یور وائس فار ڈکٹیشن ان ادر ایپس یوزنگ مائکروسافٹ آن لائن سپیچ ریکوگنیشن ٹیکنالوجی گورے کمپیوٹر سنگ تاسو پیجنی انگلیسی گورا زم انگلیسی خبری کوم یو خارجی ام انگلیسی خبری کئی زما او داغت انگلیسی پمنس کی زما کو اسمان فرق دی اغه لهجه چې هغه کی مونږ تاسو نه شو کولای نو چې کله ته غواړې کمپیوټر ستا په ژبه باندې پوښی لکه ګوګل ته چوي چې اوپن دغه ویب سایټ په انگلیسی کې چوي اغه خلاصې دی ته خو ته به څه کې اول با ستا د سپیچ کمپیوټر ته بل پیجنی ته به خبرې کې یو جمله ته لیکي ته به خبرې کې هغه جمله به وې اماغه په اساس باندې کمپیوټر پیږي چې مثلا ستا په لهجه کې ته ګوټ سره کم تلفظ کې نو بیا چې کله شی ته غواړې په انګلیسي باندې هماغه لهجه مقایسه کوي په هماغه اساس باندې تا ته هغه شی پیدا کوي نو که چیرې تا دا آپشن آن کړی دا آپشن دې آن کړی ستا د وایس ستا د دغه ژبې نه که نه مایک خو اجازه اخلي خپل مایک ونډوز ستا د ژبې څخه په کومک باندې مایکروسافت خپل دغه د سپیچ ریکوګنیشن چې یو آپشن دی دا پروموټ کوي استفاده کوي مثلا ګوګل کې که تا پام کړی دا اوس تاسو کولای شئ چې مثلا ډېر ځایونه اټ کړئ ګوګل میپ ته لاړ شي کنټینټل ولټوئ ښیي درته خو داسې نور ځایونه دي چې هغه ګوګل میپ کې اډ نه دي نو هغه ته اټ کولای شي چې کله اټ کړي هغه څه کوي ګوګل کمپنۍ یا جیمیل کمپنۍ یا ګوګل کمپنۍ هغه پریری ګوري چې څومره کسان دې په باره کې سرچ کړی دی هغه بل ورځ ما ته یو میسج کړو ګوګل ما یو ځای د قضاوت مرکز تعلیمي مرکز په نوم باندې یو ځای د کوټ سنګي کې مټ کړو هغه مټ کړو ما ته ویلې مننه یې وکړه میسج کړو چې دغه ځای سٹارټ کړی زر نفرو د دغه نوم باندې چې دی ځای سرچ کړو نو یعنې دا ستا کنټریبیوشن دی مایکروسافت ته یا ګوګل ته چې ان خلکو سره د کومک وکړو یو ځای مشخص شو او خلکو دغه چې ګوګل کې سرچ وکړو ګوګل میپ کې ځای ورته معلوم شو نو داسې دا هم وایي نو که چیرې ته مایکروسافت ته اجازه ورکړې چې ستا د سپیچ د دغه ژبې نه دغه لهجه ته استعمال دې څخه استفاده وکړي مایکروسافت آنلاین ټیکنالوژي دپاره سپیچ ریکوګنیشن ټیکنالوژي دپاره خو اجازه ورته ورکوه کوی چې نه زما دغه نه استفاده مه کوه او دا نقص هم لري کېدای شي چې کله ستا لهجه یې وپېژندله مثلا ته چا سره خبرې کوې کېدای شي ډېر رازونه دې افشا شي په دې باندې نو دا ما آف کو همداسې انکینګ او ټایپنګ پرسنلایزیشن دی ګوره دا انګلیسي زه کرته وایم چې تاسو کېدای شي په انګلش باندې پوه شئ بهتره معنا باندې پوه شئ یوز یور ټایپنګ هیسټری ان هینډ رائټنګ پیټرن ټو کریئټ پرسنل ډکشنری دیٹ میکس بیٹر سجیشن فار یو اوس د انګلیسي خو صحیح ده ګوګل کې سب تک نه پښتو هم سب ده بعض لغتونه سب دي بعض لغتونه سب نه دي خو بعض لغتونه چې سب نه وي کېدای شي هغه زه ولیکم ګوګل ونه پیژني یو ځل مې چې ولیکم په هغه باندې چی پیدا شو ګوګل کې یا په ونډوز کې چی پیدا شو دویم ځل هغه لیکم دریم ځل څلورم ځل هغه څه کوي مایکروسافت دغه ونډوز یا د مایکروسافت ځان سره سب کوي هغه چې دغه صحیح لغت ده چې د کس دی په نوم باندې چی کړی سرچ کړی ټایپ کړی دی سرچ کړی نتیجه ورکړی ده نو که چیرې ته دا آف کې نو ته چې کله څه لیکل کوې یا چی سرچ کوې په خپل لیکلو باندې خپل ژبه باندې هغه ځان سره ریکارډ نه ساتي بیا یعنی صحیح او غلط لغت هغه کې بیا دا پیژندلی نه شي کمپیوټر نو چې آن اوسي دا ډېر ښه دی بل ورپسې ډایګنوسټکس ان فیډبیک دی هر سافټویر چې تاسو استعمالوئ امکان نه لري چې هغه کې مشکل پیدا نه شي سل فیصد مشکل پیدا کیږي صحیح ده اوس دغه ونډوز چې زه استعمالوم ګوره دلته دوه آپشن دي ډایګنوسټک ډیټا کې که چیرې تا دا انتخاب کو ریکوایر ډایګنوسټک ډیټا سینڈ اونلی انفارمیشن اباؤٹ یور ڈیوائس اٹ سیٹنگ اینڈ کیپبلٹی اینڈ ویدر اٹ از پرفارمنگ پراپرلی یا نا که چیرې تاسو په دې آپشن باندې انتخاب کلک کړی اوسی که ستا په کمپیوټر کې یو کمپیٹیبلٹی مشکل پیدا کیږي مثلا ما آفس پروگرام انسٹال کړ زما کمپیوټر کې کارونه کوم دا معلومات چې د ونډوز مربوط کیږي ونډوز دا ونه پیژندو دا مایکروسافت ته دیږي چې دغه کمپیوټر کې د ونډوز دغه ونډوز انسٹال او دا سافټویر پکې کارونه کوي دوی په دې باندې کار کوي بیا دغه هغه رای حل پیدا کوي پکې که چیرې دا د انتخاب کړی صرف کمپیٹیبلٹی آپشن او ستا د ډیوایس معلومات مایکروسافت لیږل کیږي او که چیرې دا د انتخاب کړی آپشنل ډایګنوسټک ډیټا سینڈ انفارمیشن اباؤٹ ویب سایټ یو براوز ان هاو ٹو هاو یو یوز ایپس ان فیچر پلس اډیشنل انفارمیشن اباؤٹ ډیوایس هیلپ که چیرې دا مې انتخاب کړی کوم ویب سایټونه زه استعمالومه صحیح ده زما دغه کمپیوټر چې زه استعمالومه
د دو مثلا ډیوایس هیلث سره کم دی ضعیفه دی قوی دی کار کوي نه کوي او بعض نور مشکلات چې زما په کمپیوټر کې پیدا کیږي دا ټول مایکروسافت لیږي دا او مایکروسافت هغه د خپل آینده سافټویر چې جوړوي د هغه دپاره د هغه معلوماتو څخه څه کوي کار اخلي نو دا چې کلک اوسي دا ډېر ښه دی نو مخکې مې چې درته وویل که نه چې که چیرې تاسو امپروو اینکینګ ان ټایپنګ دا آپشن آن کوي نو دغه کم معلومات چې مثلا د لیکلو مربوط کیږي صحیح ده هغه معلومات کې څه مشکل پیدا کیږي نو هغه دا ونډوز پروګرام چې دی مایکروسافت لیږي خو خلاصه دغه آپشن چې آن اوسي دا ډېر ښه دی ځکه دا د ډایګنوسټیک مربوط کیږي څه مشکل پیدا کیږي زما په کمپیوټر کې نو دا زه ورسره مشکل نه لرم ودلیږل شي که مایکروسافت دا ټولو ته آن کوي او که چیرې ته وایي چې نه زه دغه کم معلومات چې اوس پورې غونډ شوي دي زما کمپیوټر کې مشکلات پیدا شوی دی صحیح ده یا کمپیټیبلټي مشکل کمپیټیبلټي څه ته ویل کیږي یو پروګرام زه کمپیوټر کې انسټالوم هغه دې سره موافقت نه کوي توافق نه کوي نه انسټالېږي دې د کمپیټیبلټي ویل کیږي صحیح ده دا معلومات غواړي ډیلیټ کړي په دې باندې کلک کړم هغه معلومات به ټول ډیلیټ شي زه نه دا ټول آنی پرې چې دا معلومات څه شي ولېږل شي خو په هر صورت باندې او که چیرې ته غواړې چې اکټیویټي هیسټري ته راځو که چیرې ته غواړې چې مایکروسافت پوه شي چې تا ایمیل کم ایمیل نه ته استفاده کوي دا ایمیل دې خلاص کړی په څو بجو باندې چا ته د ایمیل لیږلی نور معلومات بیا دا آن کړه ورته دا دې که آن کړه ورته شو اکټیویټي فرام دیز اکاؤنټ که چیرې دا دې آن کړه نو ستا ته دغه اکاؤنټ نن دی ټول معلومات مایکروسافت ته ځي ګورته لیکلي دي دیز آر یور اکاؤنټ آن دس ډیوایس ټرن دیم آف ټو هایډ دیر اکټیویټي فرام یور ټایم لاین که چیرې دا آف کو نو ته چې په دې ایمیل کې څه کوې هغه مایکروسافت پرې نه خبرېږي صحیح ده دا که مایکروسافت دا خو مایکروسافت اکاؤنٹ دینو خبریږي که نور ایمیلونه یاهو استعمالوم صحیح ده یا نور ایمیلونه شخصي ایمیلونه استعمالوم هغه باندې بیا هغوی نه پوهېږي چې ما څه شی وکړو چاته مې ایمیل خلاص کړو او د مایکروسافت خپل که ایمیل دی خو سل فیصد هغه کولی شي او دا دې که کلیک کړئ سټور مای اکټیویټي هیسټري آن دس ډیوایس د څه کوم کم سافټویر خلاصومه صحیح ده څه شی مې آنلاین اخیستی دي کم ویب سایټ خلاصومه که چیرې غواړي چې دا معلومات دلته سټور نشي دینه کلک لري کلک دې وکړو دا ټول معلومات سټور کیږي او هغه مایکروسافت سره شریک کیږي خو دا هغه عمومي خبرې وي چې د ونډوز مربوط کیږي اوس راځو اصلي برخه لوکیشن ته اپس پرمیشن دی یا اپس پرمیشن لوکیشن باندې کله کلک کړی اوسي فلنس ما لوکیشن آن دی موبایل کې مشته که تاسو پام کړی لوکیشن نو که چیرې تا لوکیشن آن کړی ستا موقعیت مایکروسافت کمپنۍ ته خو معلومیږي خو دا غنه روسته د سافټویر ته معلومیږي دا سافټویر چې ما دلته انسټال کړی دا ګوره د سافټویر ته معلومیږي یو دا دی ګوره الاو اکسس ټو لوکیشن آن دس ډیوایس یو خدا دی چې ونډوز مېن مایکروسافت کمپنۍ زما د کمپیوټر په باره کې معلومات پیدا کولی شي چې دا کمپیوټر نن ما چیرته استعمال کړو کم ځای کې پرون چیرته وم یو میاشت مخکې چیرته وم هغه مخکې چیرته وم او که دا دی آن نه که آف دی کو بیا نو خبره خلاصه شوه بنشو ستا لوکیشن د کمپیوټر له لحاظه څوک نشي معلومولی او که چیرې د کلیک وکړو زه مایکروسافت ځای زما پیدا کې مشکل نشته دی دا دونه غټه خبره نه ده خو که چیرې ته غواړې چې نه الاو اپس ټو اکسس یور لوکیشن دا بعضې سافټویر چې ستا په کمپیوټر کې انسټال دي هغوی هم ستا لوکیشن ته دسترسی ولري که ونه لري موبایل کې ګورئ که چیرې تاسو لوکیشن آن نه کوي زیاتره آپشن کار نه کوي ستاسو نو که دا هم آن کو پروګرامونه ستا لوکیشن پیدا کولی شي او که آن هم نه کو آف هم کو بیا دغه سافټویر چې دي دا ستاسو لوکیشن نشي پیدا کولی مثلا کیمرا ستا لوکیشن نشي معلومولی ماپ د طریق نه څوک ستا لوکیشن دا ګوره ټول آف دي ویني او که چیرې دا دې آن کو یو څو دانې مشخص ګوره دا ګوره بعضې آن دي بعضې آف دي که ته وایي چې دا هم آف کا دام آف کا صرف دا ماپ دې اوسي او سکایپ دې زما لوکیشن نشي معلومولی خبره خلاص شو او که غواړې چې نه دینه مخکې کم ځایونو کې دا کمپیوټر ما استعمال کړی هغه هیسټري ډیلیټ کا کلیئر باندې کلیک هغه هیسټري څه شوه ډیلیټ شوه او حتی ته کولی هم شي په دې خاطر باندې چې بعضې دفترونه دي بعضې دفترونه دي اوس زما یو ملګری ویل چېرته کار کول هغه کې د دوا بخش کار کول چې ډاکټرانو ته چې ځي ویزیټور غوندې سمپلې ورکوي بیا دوا اخلي ډاکټر یو څو سمپل ورته ورکوي که ښي بیا مریضانو ته نسخو کې پیشنهاد کوي هغې ته چې دی انټرنیټ ورکوله موبایل کې او دوی ویل چې تاسو به انټرنیټ 24 ساعته فعالی دوی چې د ورځې چیرته ګرځېدل هلته دوی ته معلومات کېدله چې دا چې کوم ځای تللی دی واقعا د شفخانې ته ځي بل چیرته ځي لوکیشن هغوی ته هلته معلومات کېدله که چیرې هغه د موبایل لوکیشن آف کړي بیا هغې نه شي معلومولی خو که همداسې کمپیوټر اوسي که کمپیوټر کې تا لوکیشن آف کړو موبایل د سره نه اوسي کمپیوټر باندې کار وکړي مخکې بوځي
مستال کشن سوک نش معلوم ولی نو دا ډیر مهم آپشن دی کوشش وکړئ چې بعض اساس وختونه کې دا لوکیشن مکمل بند کړئ نه مایکروسافت کمپنی ستاسو لوکیشن معلومولی شي او نه هم دا بعضې سافټویر چلاندې ګوره اسکایپ ډیر یو مهم پروګرام دی یعنی غټه فیصدی د دنیا خلک د اسکایپ نه استفاده کوي دا ویدر په نوم باندې یو بل ایپس دی چې کمپیوټر کې موبایل کې انسټالیږي دا څومره مهم سافټویر دی اوس ماته معلومات راکوي چې بغلان کې هوا وریځ دا باران د څه رقم دی زیاتره خلک دا استعمالوي دا هم کوشش کوي چې زموږ لوکیشن معلوم کړي دا څه کې دا معلومات جمع کوي او د استخباراتي مسایلو لپاره استعمالوي دا کس مثلا زه ورک شم مثال په طور باندې تیر درې میاشتې یا شپږ میاشتې دوی معلوموي چې تیر درې شپږ میاشتو کې زما لوکیشن زیات چیرته وو نو دا هغه طریق نه څه شی کوي ما پیدا کوي چې کیدای شي دا سړی دقلته اوسي دا ډېر مهم موضوع ده پار صورت باندې بل کیمره ده کیمره هم ډېره مهمه خبره ده ته به خبر نه ستا کیمره به حک شوي ټول ریکارډ به کړی یو مجلس کې به ناست دا اوس ګوره کیمره غیر فعال ده کیدای شي چې دا آن اوسي اوس آن دغه ده زمونږ یک تصویر واخلي دا آن په دې مانا چې مایکروسافت کمپنی صلاحیت لري چې ستا د کیمرې نه ستا عکس واخلي ستا ویډیو ریکارډ کړي صحیح ده همداسې نور مسایل نو په دې خاطر باندې چې ضرورت نه وو کیمره دې څه کړه آف کړه بند کړه اجازه مه ورکړه ورته صحیح ده ګوره دلته خو که دا دې آف کړه خو ټول بندیږي او که ته وایي چې نه مایکروسافت دا دې اجازه ولري زما هغه ته صحیح شوه زما کیمرې دلته لیکلي دي ګوره If you allow access, people using this device will be able to choose if their app have camera access by using the setting on this page. Denying access block Microsoft Store apps. In most desktop apps from accessing the camera. کچیر تاسو دا کا دندم دینای کو غیر انفعال کو زیاتره سافټویر تاسو کمرې ته لاسرسی نه لري ګور دا خو می آن کو کم پروګرامونه غواړي ستا کمرې ته لاسرسی ولري دلته ټول ته آن دی زه ته آن دی ګوره دا ټول ته آن کړی زه ته چې وروره ټول ولې آن کړې دا بند کا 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 صرف چې ماته په کار دی هغه سکایپ دی چې سکایپ تاریخ نه زه بعضې کسانو سره هغه خبرې کوم نو هغه کې کمره ضروري ده سکایپ ته آن کړه بس نور ته من په همدې شکل باندې بعضې نور ډیسکټاپ پروګرامونه دي ګورئ دلته ګوګل کروم دی پکې واټس اپ دی دوی ته اجازه ورکړې ستا کمره استعمال کړي نه بند مې کړو د کمپیوټر کمره دې استعمال کړي که چیرې دې الاو کړو بس بیا اجازه ده ورته نو ډېر کې ډېرې خبرې دي خلاصه خبر دا ده دغه بخښونه وګورئ مثلا مایکروفون ته ستا مایکروفون ته غواړي چې مثلا مایکروسافت کمپنی نور پروګرامونه اجازه ولري اوس زه دلته ناست یم خبرې کوم کېدای شي زموږ ریکارډ روان اوسي یو مجلس کې ناست یم کمپیوټر مې روښانه دی خو دا هغه حالات کې کیږي چې زیاتره وخت ستاسو کمپیوټر انټرنیټ سره وصل وي چې انټرنیټ سره وصل نه وي بیا مشکل ده نسبتا نو دغه شکل باندې تاسو کولی شئ مثلا مایکروفون او په همدې شکل نوټیفیکیشن اکاونټ انفارمیشن کم اکاونټ ایمیل ما دلته لاګ ان کړی دی صحیح ده کم ایمیل دی او که چیرې تاسو دا آن کړو نو هغه ته اکسس دی پیدا کوي چې زه کم ایمیل استعمالوم دی کمپیوټر کې کم ما استعمال کړی دی او څه وخت مې استعمال کړی ټول معلومات دوی سره سټور کیږي په همدې شکل کنټاکټ انفارمیشن مثلا کنټاکټ انفارمیشن ګورئ زما ایمیل دی دا موبایل کې ما نه ورک شي دی کې ډېر هغه دی ټلیفون شمیرې دي زموږ د دوستانو که دا ورک شي هېڅ خبر نشته ده ایمیل مې چې دی کې واچوم هغه شمارې ټولې دلته راځي ځکه ما شمارې ټولې په ایمیل کې سیف کړې دي نو دلته که چیرې تا خپل ایمیل لاګ ان کړی مثلا دلته اکاونټ راغلمه ما خپل ایمیل دلته اډ کړی دی مخکې م پام و زما ایمیل دلته اډ و صحیح شو مثلا ایمیل مې اډ کړی دا خو اوس آف دی که دا مې آن کړو که آن مې کړو او دلته راغلم دام آن اوسي نو مایکروسافت کمپنی او نور سافټویر چې ما آن کړی دی هغه کولی شي زما د ایمیل نه زما د کنټاکټس واخلي چې زما موبایل کې د چا چا شمارې ثبت دي یو یو دانې ته لاسرسی پیدا کولی شي نو دا زه بندوم ورته دا بیخي غلط کار دی ولې باید سافټویر زما کنټاکټ ته لاسرسی پیدا کړي بل فیسبوک تاسو خو نه پوهېږم استعمال کړی نه دی استعمال کړی چا چې استعمال کړی ګوره فیسبوک کې چې کله تاسو اکاونټ جوړوئ دا عمومي خبرې دي اکاونټ چې جوړوئ تاسو چې کوم ایمیل ادرس باندې اکاونټ جوړوئ فیسبوک اول کوشش کوي چې کله تاسو د اکاونټ جوړ کړئ هغه نه وروسته هغه د فرینډ ځای چې راځي هغه دوستان تاسو ته پیشنهاد کوي چې ستاسو په ایمیل کې د هغه ایمیل ادرس اوسي او په هماغه ایمیل ادرس باندې فیسبوک ولري صحیح ده د هغه نه وروسته بیا کوم کس چې تا اټکړی ځان سره مثلا ما ځان سره قاری صاحب خالد یا نصرت یا بل قاری صاحب منی ځان سره اټ کړی د دې چې کوم دوستان دی هغه ماته پیشنهاد کوي په دې خاطر باندې کېدای شي زده وپېژن یعنې د دې تاریخ نه نو که چیرې د دک معلومات زما په ایمیل کې اوسي او زه په هغه ایمیل باندې فیسبوک جوړ کوم فیسبوک اول ماته دا پیشنهاد کوي
کیدای شي دا یو مے ریکگنایز دس پرسن نغه ک ارت مے ک خطر ک ارت مے ک مخبل کار مے ټلیفون د شمارو نام ک کانټاکټ نام وو بالکل جی بالکل پم دې شکل د میسج مساله دا ټاسکونه دی پکې اذر ډیوایس دی پکې بیک گراوند اپس دی پکې بیک گراوند اپس کې دا پروګرامونه راځي چې ما په کمپیوټر کې خپل انسټال کړی دې ته اجازه ورکه صحیح ده چې ستا په کمپیوټر کې رن شي چالان شي مثلا کېدای شي بس د شیانو سي چې زما معلوم کمره دې آن کړه کېدای شي زما ریکارډ شي نور شیانو سي او کدا دې آف کو بیک گراوند اپس ټول آف دا پروګرامونه چې دا آف دوی لاسرسی نه لري زما کمپیوټر کې بیک گراوند کې رن شي خپل سر چالان شي زما ریکارډ کې کمبل شي معلومات سبا واخلي صحیح شو نو دا عمومي دي د پاره استعمالیږي مثلا ډاکومنټس ته زما دا زما مای ډاکومنټس کیس کوم هغه دي اسنادونه شیان دي پکې صحیح ده هغه ته غواړي چې مثلا مایکروسافټ اجازه لاسرسی ولري دغه سافټویر هم لاسرسی ولري مثلا پکچرې دي په همدې شکل ویډیوګانې دي ته غواړي چې لاسرسی ولري کو نه لري په همدې شکل فایل سیستم دی موږ سره ستا د کمپیوټر فایل سیستم ته غواړي چې مثلا مایکروسافټ او دغه نور پروګرامونه لاسرسی ولري کو نه لري نو کوشش وکړي چې دا زیاتره آف کړي نو نن موږ په پرایویسي باندې خبرې وکړې چې خپل کمپیوټر څنګه تاسو کولای شئ چې نور کمپنیانې د جاسوسي نه ستاسو په کمپیوټر کې منع کړي چې هغې ونشي کولی ستاسو خبرې ستاسو تصویران ستاسو معلومات ستاسو د کمپیوټر تصویرانو ته لاسرسی پیدا کړي دا و زموږ د نن ورځې درس البته غوښتل مې چې په سکیورټي باندې هم خبرې وکړم خو اوس که درس ته ادامه ورکړو بیا وخت ضایع کېږي لمونځ وخت شروع کېږي صحیح ده